هنګری پولیسو د سربیا پولی ته نږدې د یو کم دننه د کډوالو د خواره واره کولو لپاره له اوښکې بهوونکي ګاز نه استفاده وکړه. عراق کوردي پیشمرګز واکونو کرکوک ته نږدې د اسلامي دولت پر یاغانو برید کړی دی چې خپلې سیمې بیرته لاسته راوړي. لبنان د کثافاتو د کړکېچ پر ضد مظاهرې په داسې حال کې دوام لري چې کابینې د لوړ مصرف له امله د کثافاتو د لرې کولو مناقشه رد کړه. آسټرالیا د سختو بارانونو له امله سیلاب په نیو ساوت ویلز کې کورونه ډوب کړي دي. او مکسیکو د پتنګانو د راغونډېدو په سیمه کې د ونو غیرقانوني پرې کول درې چنده زیات شول چې له امله یې د ګلونو ښه والي ته خورا زیان رسولی دی.